د غم قصه دا دفن تحفه دا د فاطمه د ستړي ژوند درته بیان کوي دا روایت حضرت عمران کوي دا روایت حضرت عمران کوي د غم قصه دا دفن تحفه دا د فاطمه د ستړي ژوند درته بیان کوي دا روایت حضرت عمران کوي دا روایت حضرت عمران کوي رسول الله ویلا چې فاطمه بیمار راز عمران ورشو کوي ستا فکر یار کړو ملاقات هغي او د فرصت لپاره ورسیدلو و دروازې ته دواړه اجازیتا اجاز وشول رسول اللہ تا رسول وراغی دلور وخواتا غشت نظم دا ملاقات ورن جانان کمی دا روایت حضرت عمران کمی دا روایت حضرت عمران کمی د غم قصه دا دفن تحفه دا د فاطمه د ستړي ژوند درته بیان کوي دا روایت حضرت عمران کوي دا روایت حضرت عمران کوي فاطمه وویل قسم پر رب د زمان کبل استر لرما ستر مینا پکیگی پدی باور لرما یما غریبا دخد حبیبا یو یم بیمارا بل یم نادارا دل وگی بیان پا حضور د بابا جان کوي دا روایت حضرت عمران کوي دا روایت حضرت عمران کوي د غم قصه دا دفن تحفه دا د فاطمه د ستړي ژوند درته بیان کوي دا روایت حضرت عمران کوي دا روایت حضرت عمران کوي خپل صدر ور کړو حضور و خپل ګران لور تا دای ور کړل تسلا صبر پر تکلیفونو دل تکڑا صبر پر تکلیفونو دنارو غیو زحمت ورن فرسان کوی دا روایت حضرت عمران کوی دا روایت حضرت عمران کوی دا غم قصه دا دفن تحفه دا د فاطمه د ستړي ژوند درته بیان کوي دا روایت حضرت عمران کوي دا روایت حضرت عمران کوي د حضور سترګو توی کړی
ملغلارو کستی حسن دارو کی غمی لستر بکڑلی غلطنا چارو کی دنیا زندان دا و مسلمان تا جنت راحت دا کافر انسان تا جنت راحت دا کافر انسان تا چه خلاصا احمدی پد داستان کوی دا روایات چه خلاصا احمدی پد داستان کوی دا روایات حضرت عمران کوی دا روایت حضرت عمران کوی دا غم قصا دا دفن تحفا دا دفاتن دستری زوندر تا بیان کوی دا روایت دا روایت حضرت عمران کوی دا روایت حضرت عمران کوی دا روایت حضرت عمران